چې یوسف علیه السلام په مصر کې د خرڅېدو اعلان وشو نو دنیا منډۍ ته منډې والې چې د شام نه یو ډېر ښایسته غلام راغلی چا اشرفی وړې او چا پونډونه وړه او چا څه وړه او چا څه یو بوډۍ ښځه هم په دغه مجلس کې روانه وه چا ورته ووایي چې بوډۍ ته څه کوې وی داسې مې اورېدلي چې یو ډېر ښایسته غلام خرڅېږي او د هغې خرید لازم وی چې د الله بندي هغه خو ډېر ګران دی او د هغه خرید له خو خلقو د اشرفو بکسونه روان کړي تا سره څه دي وی ما سره خو نور څه نشته خو دا د تارونو یو ماشوړه غوندې ده راسه وی په آرام کښېنه واپس شه او د تارونو په شوړو تا ته څوک غلام نه درکوي هغې ورته وایي چې بچیه دا ما ته هم پته ده چې د تارونو په شوړه څوک ما ته هغه غلام نه راکوي خو دې ډله کې دې دپاره روانه یم چې قیامت کې زه هم د یوسف په خریدارانو کې حساب نو زه په دغه نیت دې اجتماع ته راځم چې حاجي صاحب مرحوم رحمه الله تعالی و تبارک ما ډېر د نږدې نه لیدلی او ډېر لوی عاشق د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نو د هغې عشاقو په زمره کې کاش چې دا بنده ناچیزم خدای پاک په قیامت کې حساب ځکه چې مونږ خو ټول عمر څنګه تیریږي هغه تاسو ګورئ یا زمونږ د ملک سال دی او مونږ څه په غضب په دې ملک کې اخته یو نو هغه تاسو ګورئ لګیا یې که نه جي چې شپه او ورځ هم څه مصیبتونو سره سر خو دا یو جز کې کله کله شرکت په دې نیت وکړو هغه ورځ یو عامي سړی و خبره یې وکړه خو څه ډېره مزېداره خبره وه ما ته یې ویل چې مولوي صاحب تاسو دا مولیان خو مسلې هم ډېرې کوئ او کیسې میسې ډېرې کوئ خو زما هم یو مسله واوره وی د قیامت په ورځ به په یو سړي حکم وشي چې دا سړی جهنم ته بوځئ نو چې څنګه ورته حکم واورولی شي چې جهنم ته یې بوځئ نو دا سړی به منډه کړي چې منډه کړي نو الله تعالی به وایي را واپس یې کړي دا منډه یې ولې وواله چې را واپس یې کړي چې منډه ولې وهې ورته به وایي یا الله په دنیا کې مې ستا د حکم یو فرمان بجا نه دی راوړی ټول عمر مې ستا د حکم نافرمانی کړې ده نو د آخري حکم خو دې چې ومنم چې لږ په منډه لاړ نو الله تعالی به وایي چې ځئ جنت ته یې بوځئ تاسو خیال راغی عزیزانو قیامت کې با بانا جوړیږي بانا که معامله په قیامت کې د عدل او د انصاف شروع شوه نو یو کس به جنت ته لاړ نشي ځکه د عدل او د انصاف تقاضا دا ده چې تا څه محنت کړې او مزدوري ورکړې شي قیامت کې به معامله د رحم او د کرم کی رحم او کرم دا معنا چې یو نیکي دي کړي یو په لس یو په 200 یو په زر یو په لک یو په کروڑ تاسو خیال راغی نو معامله د کرم وي نو هله به مونږ د جنت تقاضا کوو او جنت ته به ځو او که معامله د عدل شروع شوه نو عزیزانو دا څومره منځونه او نیکۍ چې مونږ کوو په 24 غنټو کې چې دا اوقات را جمع کوي نو چې شپېته اتیا کاله چا عبادت کړی نو د هغې نه 6 میاشتې نه جوړېږي 6 میاشتې نو د 6 میاشتو په محنت به ته جنت غواړې ته خو 6 میاشتې نوکري وکړه حلاله که تا پې د 6 کټو کوټه جوړه کړم په دې مخ مې توکه هسې خو په 6 میاشتې نه په 6 ورځې کې هم بنګله اخیستی شي څه ټوغکی راغی په پاکستان ټوغکی پې ورځ تېرېږي د دې بزرګانو د اولیاو د دې نیکانو په دې اقوالو د ایمان مضبوطي
द दुनिया प तमाशा ची सूख नाजीगी, द दुनिया प तमाशा ची सूख नाजीगी, दा खुनन ये तमाशा दा सफान दा। ला वाहिद निजाम और वाहिद बाजार दा औलियाओ दे चागेला खजान निश्ता, अगेला जवाल निश्ता। वाहिद निजाम दा औलियाओ द बुजुर्गान रहमान बाबा हुई चिदा दा दुनिया प अहमकान दा आबादा, दाना न का प दुनिया बांधे गरज, प साहिल किश्ते दही चान डूबीगी, कसोक न का प दरिया बांधे गरज। दा अहमकान अल्लाह वाला चिदी दागी बाजार हमेशा करे। जमाजीदान कुरान करीम पर जरिया द वही रागले दे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वही पदरे किस्म दा, यो वही फित्री दा, यो वही इजादी दा, और यो वही इरफानी दा। द वही दरे किस्म ब्या वही पर लुगत इल्का सरिया डेरा जर इल्का के दल सड़ीता दाद वही लुगवी माना। ब्या वही इस्तिलाही फित्री और इजादी और इरफानी। उस फित्री और इजादी बांधे बास न कहो खबर अब या उगदी वही की यो किस्म वही इरफानी दे। वही इरफानी दे तवाई चाल्ला वालो था वक्तन फवक्तन पजड़ की इल्का की। इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह अलैह देर लोई मुफस्सिर दे द कुरान अगर तकरीर कोल और प तकरीर के वर्ते यो सड़े रा पासे वर्ते सैफ खबर वावरा द जन्नत बास कहे जमा खपल कोर दुमरा खस्ता दे च पसलो जन्नत न वर्को। द हुरु बास कहे जमा खपल खजादा से द च पल्लक हुरु न वर्को। न जन्नत पकार दे और न हुरी पकार दे और न गिलमानान पकार। यो टके ग्वाड़म कदी पवस की वी खुरासरा वादाओं का और कदी पवस की नी नु पाराम के ना जन्नतुन द पारा से ईमान न रहो। वे च खबर वे प खुदाए मैंने का खुदा रा तजान खई खो मुसलमाने गम किनी वल्लाह के मुसलमान। उस इमाम फखरुद्दीन राजी के सोच के जे बारे लाह दा शेख जमा पवस के न दे चीज उस्ताद हुए मच द तजानो खा। नो इमाम फखरुद्दीन राजी फरमाई च मा त पजड़ के इल्का उठवा इल्कारा तो उठवा च हुआ या वर्ता च तुम मुसलमान शे न खुदा बता तजान खई। इमाम फखरुद्दीन राजी वर्ता हुई च मा वर्ता हुई च बस तुम मुसलमान शे खुदा बदर तजान खई। अगर वर्ता लिखली रात मिंबर द पास है दे इमाम फखरुद्दीन राजी ने लिखली वागस्त च लिखली वागस्त च शपराला दा सड़े मर्श। इमाम फखरुद्दीन राजी फरमाई च खुदाया मा त खुदा पजड़ के इल्का करे वा मा लिखली वर के उस्ता वर तजानो न खुद ज खुद सड़ी त बेवादिश तोल शपे प जड़ा तेरा का दे सार के वाला खूब वरगे सगूरी ची हो खस्ता बाग दे ओ तख्त पे प्रोत ते दा सड़े पे नास्ते वही च माउलिदुन जस्तरगी मिठी टी च दा हो मा सड़े दे च मा वर सर वादा करियो वेराते वी च या शेख तआल ला तखफ रजा यरेगा मा वे मा वरतेल च शर्मिंदा इमदरता आवादा पूरा नशवा वेराते वी इमाम फखरुद्दीना जमा दे द खुदा पे जात कसमी च द कम शी वादा दे रा सरा करे व प मगशी खुदा खुशहाल कर। दा वही इरफानी दा च औलिया अल्लाह तकी तासो ख्याल रागे अजीजान। मौलाना थानवी रहमतुल्लाह अलैह डेर लोई सड़े डेर लोई सड़े दे हिंदुस्तान जमक बदा से खलक पैदा कई जब
حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ فرمائی چې یو بزرگ لیو سڑے راگ ورته وی چې صاحب دا مې شوق دی چې دا د قبر حال به زه څنګه معلوم کړم او دا خو اسانه خبره ده آسان سورج پس که زه مړ شوم نو قلم او کاغذ ما سره په قبر کې کېده او 3 ورځې پس راشه چې لاندې څه په ما تېري به مې درته لیکلي پاس به پراته وي تاسو خیال راغی اسه وایم زمونږ د عمل ساجيبه غوندې دی داسې ځینې بزرګان په کې راپاشي وي دا تصوف چې دی دا چې دی حجت نه دی او پلان دا چې تاسو ته کله سخت خبرې کوم زما خلاف هم یې تاسو زه په تاسو پوهېږم خو زه یاد لرئ چې د صوفیاو د نیکانو خواب کې پازان ګڼم زه نه مې د چانه علم زیات دی نه نسبی شرافت لرم نه اقتدار لرم نه جایگیر لرم نه دولت لرم هیڅ نه لرم یو شی په فخر سره وایم چې چرته مې نیک او بزرگ اورېدلی دي نو ځان مې ور رسولی دی او دعا مې ترې اخیستې ده د غرغشتو مولانا صاحب هغه انسانو چې چاته په ژوند خدای ویلي چې نصیر الدینه تمام ګناهونه مې درته معاف کړه غرغشتو مولانا صاحب هغه سره اخیری ملاقات لورلم او ورته مې وی چې د مرګ ژوند څه پته نه لګي دعا راته وکړه نو دا ګوته یې داسې په توکانو لمده کړه او زما د خوله کې وواله ما ته الزا په دې خولې نه د خدای ډېر کار واله او ته به پیار څه وی او تا ته به څوک څه نشي ویلی نو دعاګانې مې دار چا اغستې ځکه وایي بادشاهي د فقیرانو په دعا شي د رحمان کله بادشاه کله فقیر بادشاهي هم د ګدایانو په دعا کې مقام تم سړی د ګدایانو په دعا رسي نو زه خپله فقیر یم دا لږې ډېرې ګډې وډې چې وایم غصه راشي چې دروغ مه وایي دین فروش مه جوړېږئ اسلام فروش مه جوړېږئ د حلال او د حرامو تمیز وکئ یو شی ستا مذهب حرام ګڼي هغې ته لاس مه نیسه هغې ته نږدې مه ورځه یو سړی چې د اسلام او د دین دشمني هغې ته 3 تبلیغه اسلام ویلي دي 3 تبلیغه من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه وإن لم يستطع فبقلبه فذلك أضعف الإيمان بيدنا او گمراه د خدای نه باغی او سرکش وګوري په لاس یې ونیسه په لاس یې نشي نیوی په ژبه ورته ووایه په ژبه ورسره نشي ویلی په زړه کې ورسره قطع تعلق وکړه مخې په کفن کې مه ګوره زه تاسو ته ایماني وایم زه ښار کې اوسېږم او ښار چې دی هغه توبه مې دي مرتبان دی هر ګن بلا پکې خانان پکې دي نوابان پکې دي زه نه د چا جنازې کوم دا هغه سړي جنازې لزم چې پوه شم چې دا پاک نیک غاټ سنډا مړي ځان نه جاڼه کړ ځان نه جاڼه الګا پلانې مړ دی پلانی خان مړ دی ها دا زیات او زیات په پلانی خان زما جنازې نه ناراضي کنا نو چې پلانی خان اوريو بزرګانو بی دینه سړی چې په کوم قبر ولاړی پاغه قبر رحمت نه وری ٹھیک ده کافر چې په کوم قبر ولاړی پاغه قبر رحمت نه وری دغه وجه ده چې مسلمان چرته خخیږي الته به کوشش کوي چې بی دینه او کافر چرته ولاړ دی ځکه د مسلمان د دفن په وخت کې پاغه رحمت وری زه چې مړ شم او دغه غټ سری زما په جنازه ولاړی رحمت بم نه راوریږي او چې دوی رانه لاړ شي دوزخ مې هم ځای دی نو خپل کار کوه مړی لا به ناراضي مرازه واده لا به ناراضي مرازه مړی ژوندی خو دې ته وایي نو الحب فی الله والبغض فی الله باندې به عمل رانشي که ته وایې چې مړی ژوندی د کلي کلولي ده
نو الحب فی الله والبغض فی الله باندې عمل نشو. مینا بم خدای د پاره کې، مړ بم خدای د پاره کې، ژوندې بم خدای د پاره کې، چاله بزیم د الله د پاره، چاله بنظم د الله د پاره. زما په خبره پوه شو؟ زیبم چاله د الله د پاره. زمون خار کې هغه ورځ یو خان مړو، خیر اوس مونږ په ولاړ یو صاحب، یو لګیا دی الله لا اله الا هو دا دې سپیک موت ور بچو الحمدلله رب العالمین. څوک چې ګوره الته تبارک الذی شروع کړی دا، څوک چې ګوره قران راغسه الکه څه کوي نسکه تبارک الذی. تاسو د جنې په شپه تبارک الذی وای؟ تبارک الذی پیغمبر ویلی دی چې تبارک الذی به هغه سړی په قبر څوکیدار ولاړی چې کم سړی عرش په ود کیږي او په خپل ولولي. زما په خبره پوهیږئ؟ په خپل ولولي او بیا ودشي. نو دا سړی چې مړ شي تر قیامت پورې به تبارک الذی د په قبر څوکیدار ولاړی چې عذاب راځي نو دی به دفع کوي، لاندې به نه پرېږدي. په قبر ورته تبارک الذی وای کنه وای بزرگانو صاحبانو ان تستغفر لهم 70 مره. دا چاته خدای ویلی؟ چاته ویلی؟ جناب رسول الله تا الله فرمایل چې پیغمبرا څوک چې په دنیا کې ستا په مخ کې سر نه ګول نشي، چا چې په دنیا کې د خدای او ستا پیغمبري ونه منلا، په خپل ذات مې دې قسم وي کتاویا کرتم د پاره بخنو غواړي نو پرې به نه دما او یا کړه پایت کرسی لوټه دم کو د مړي سپېګمو ته ور واچو. د یو په قبر ولاړم خلق आवाज وکړو ول ټول وایي چې دا خسړ هغه څوک داغه کنزل بچو ستا په ایمان کې داسې نعوذ بالله ستا مذهب داسې اسلام چې دی دا ډکوسلی قرآن ناول دی د پیغمبر حدیث د یهودو ډکوسلی دی. دا الفاظ داغه په قبر आवाज شو ول ټول وایي چې دا ډېر خسړیو زه پر پاسې د مال خبره واوري خخ شو ویلو مالوسی قبر پرانی زئی کده په سلور بولی نو مانه دا ګیره کلک لا په ولاړی یو دلاندې په سلور بول خرتم وای چې دا ټول خسړې به هغه چاته وای چې چا د خسړی توپ کارونه په ژوند الله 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 الله. دا توفیق چې چاله خدای ورکړي. ایو بزرگ خدای ته وای یا الله زمانو چاودو په الله الله ویلو باندې او تا یو ورځ مونږ وی چې زما بنده زدایم نو आवाज ورته وشو چې گفت اللہ ہے تو لبیک ماست گفت اللہ ہے تو لبیک ماست وی نیاز و شور و دردت پیک ماست. او بزرگا دستا اللہ اللہ چی دے دا زمان لبیک دے بخبل ذات قسم کا زمان توفیق نوے نستاجبی با اللہ چنگوے لے تچی اللہ لفظ ہوئے نشپاڑ سنی دا ایمان گنا چیز در تحاضر ولاڑ ایمان چاجبی تا چی دا اللہ ویلو توفیق اللہ ورکی آدھ شپاڑ سنی دا ایمان گنی چی اللہ ما تحاضر دے نو کم سڑی جون چی دا سی تیری چی پا زندگائی کی دا اللہ ویلو توفیق خدا پاک نہیں ورکڑے او سغم مردار شنو سیبا منگا ویل چی ټولو وای چې دا خسړیو او دعا ورته وکړه تاسو اشنغر کې دعا ورته وکړه چې خدای پاکي بیخ بنیاد وباسي مونږ سکار دي مونږ رورا ما تاسو ګرځي وي دواره تکم لار لنډوا لار
لار لنډوا مونږ ځان باندې لا پوی نه یو چې کوم غړنګ کې به پراتی استاد ته دواګانی لار لنډوا ماما د دعا اهلیت ځان کې پیدا کینو الب دعا بل تدعا کینو اول بدا اللهم اغفر لنا وله اللهم اغفر لنا وله ولجميع المؤمنين والمؤمنات خدای اول ما وبخي چې توبه خینو اهلیت د دعا خو در کې پیدا شي نو البته بل تستا پاک کې دعا قبليږي کا چې تخپل نه بخله شي نو ته بل توبه خفت را خفت کې کو نه بیدار نو زما عزیزانو بزرگان اولیاء الله ډېر لوی خلق علما دا ډېر لوی خلق پجوان زما د یاد زما سترګو لیدلي مانه د قبر تپوس وکړي د قبر معاملې ما په سترګو لیدلي ما ته خو باسه خوب ګوره ما په سترګو لیدلي په سترګو 300 کاله پس یو بزرگ په قبر کې ما لیدلی 300 کاله قبر جوړېده او لحد سوریش لاندې ورکوشما د شوي کړي خامتا کپنې ده او دومره زلفي دي او سپینه ګیره ده سپین ډېر او تور کم اګلکارانو تموي زما د الله صحبت داسي 19 لاس وروړما ما ته انکو کې وای چې کده پکړ نه لوي وې دا مړې دی 19 مال کني و مې دی خو مې راټ چوي لاس مې ورنه په دې مخ مې ولا لاس والو زمون مخ څه شه په دې ګیره مې ولا لاس والو تابل رخم دي په دې وختو مې ولا لاس والو تابل رخم دي کپن باندې مې ورته لاس والو شوي کړي خامتا تابل اوس چا د دوبي نه راوړي او 315 کاله یو شو چې مړ دی او دا ما چې لیدل د دې 20 کاله دا مالی دل امر خلق زیارت کا پس لمرګه چې بازار وی په مزار د درویشانو د جنت د باغ ګلونه بده هیر شي کدی ولي دو گلزار د درویشان پارچا چې د غضب لینده کی خخه خطا نه درومي گزار د درویشان ورشه الپورې په سواد کې تپوسو کوي پالپورای کې دالپورې حافظ صاحب یو خپل مرید نه خپشو او داسې خپشو چې بالکل بر لمبه کېده ویل اور وهل سکور شي چې بیرته زرغون نشي په ژوند په اورو لګي دا کرامت تاسو خیال راغی نو زما عزیزانو ما داسې لیدلي دي اتلس ورځې پسې یو مړی راوویستو مال مه کوئ ګوره ویل نه چې راویویستو پاس ورته زه ولاړم چې مې ولیده د دې لیشتې عمره لړمان د لحد نه راووته او 3 انچۍ ویښته پې ولاړو دا ما لیدو یو یې راوویستو کلي ته یې وړو کلي ته داسې اواز راووته عزیزانو انګریزانو قبر کې دا به کېږي هغې دا هیډ فونونه قبر کې کېښو او تارونه یې بار راوست چې بار یې تارونه راوسته هیډ فون یې غوږونو ته ولګولو مړی یې خښ کو خلک ترې لاړل خو چې اینا د سوال جواب وخت راغی چا چې هیډ فون غوږ ته لګولی و د هغې په غوږ کې داسې اواز راغی چې ټول ځای په ځای هلاک انګریزانو دا کوشش هم کړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جسد اطهر د وستو کوشش یې کړی انګریزان ورته هلته ډېرو نور الدین زنګي کیسه وګورئ د علماو نه تپوس وکړئ ورته ډېرو ورسېدو پاته خانه کې شریف مکه ته پیغمبر په خوب کې ورغی وی راشي دا یو دوه خبیثان دي وباسي مې درنه چې راغی سړي گرفتار کړه په تاخانه کې ورغی قدمین مبارکې د رسول الله صاحب تاسو خیال راغی صرف دومره دا چې یو معامله د قال ده او یو معامله د حال ده مونږ په حال پوهیږو په قال لیکن په حال نه پوهیږو حال د پاره مهنت پکاري
कोशिश पकारी साहिब हाल बआला जोड़े वही गर तू संगे खारे मरमर शवी चूब साहिब दिल रसी गौहर आहले दिल तब नजदीकेगी नाला ब मलगल रखेगी चाहले दिल त नहीं नजदे शवे मलगल रखेगी देखो गोरे आहले दिल ब्याद सड़ी ऑपरेशन कई मौलाना तानवी रहमतुल्लाह अलैह मुरीदों पे कुआट की मां तकरीर कोलो दशपे में हजरत तानवी रहमतुल्लाह अलैह नुम वागस्तो सारा गरा के जमा खुले सबकड़ा वे ता जमा द माशुकी नुम बेगा गस्ते दे माल किस्सा सदा वेल्स लाहौर कॉलेज के प्रिंसिपल हो द मौलाना मुरीदों खत में वरुले गलो च मुलाकात ता दर्जम वे राते जवाब कुछ आ जाओ वर अलम रातेवी च जमा दब दाव च खबरी बमे डेरे कोली खबरी बमे सकोल चा के सादती उस दलता यो सड़े मात रागाड़े वतो न अलक दास के ससुर चोका सब ऐसे के दास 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 मा ख्याल दे अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस औलिया अल्लाह की कमाल दाई चिकम किस्म कमे सड़ी की भी नुदागे इलाज दवा आदत द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सड़े बरागे जी दासिम नसखरा तो है चीज की जन्नत तलाश अगर तबे वकतल हकीम चिद के दा कमे आ कमे बे वर्तो खुदो और तेल चे पदे कायम से मुन सुस्ती बवा द मुंस बे वर्तो ज़कात सुस्ती बवा ज़कात बे वर्तो नफल सुस्ती बवा नफल बे वर्तो दगा आदत हजरत थानवी की वे जमा आदत दाओ च मां खबर डेरे को लग्या वे चा गए जी साहब वे यहां बैठ जाओ लेकिन बात नहीं करोगे चुप वे कहना लस रज तेरे पलसम औरज हजरत सर जे उसगारो खानका की वे जरा पासिदम च हजरत अगर इजाजत हो तो मैं यहां बैठ जाऊं अगर तदा से मैंने जो तुम्हें कहा था कि बैठ जाओ बात नहीं करोगे निकल जाओ और मौलाना तानवी चे चाहते हुए निकल जाओ अब सारे देश रवान वे पैजार तरह से दम रहते वे जल्दी करो निकल जाओ खानका से दा ईमान बम पैदा किया दे रोजा के माते खान रहा गए वे जी रोजे रहता डॉक्टर वेली चिमनी से माल वाली वेल तबियत में कमजोरी की माल पासा पासा वेने जी मसले तब उसको माल पासा पासा दरता है तबियत ते कमजोरी बस उचत पास हुआ बस सबार आ गए माता हुई था जमा डेरा दगाओ माल बिया